ايوه بھائی، السلام علیکم. څنګه حال دی؟ امید لرم چې ټول بخیر. نن یو پیر بیا راغلی و پاور پلانټ ته. په پاور پلانټ کې به نن درس غوبل جوړو د خیره، او ان شاء الله د کسانو په دې سرونو کې به نن د اوبو چینې راښکاره کړو د اینو د چینو په ځای باندې. نو راځئ باچا، لینډینګ هم ورته خټه ټوکو او ګن وغیره راړو، او د کسانو په دې سرونو کې چې کوم دی نن چینې اسکو. نو بھائی، نن مې درله راویستی دی، زما یو ورور دی ډېر ټیټ انګلیش وایي، د کاپیر چرګ. نو نن بر سره په انګلیش کې وایس اوور کوي، راځئ. Hey guys, what is up? This is Zishan brother here, and we are going to play PUBG Mobile here. I see there is an enemy above the ground, and he tore me at my starga. پتہ نہیں چی دا سر گڑی وڑی ہوئے، مخو بس مزتی والے بھائی. اینڈ یو گائز ڈو ناٹ بی وری، بیکاز دیئر از اے سانگ آلسو پلینگ ایٹ دا مڈل آف دا اسٹوری، ایٹ دا مڈل آف دا ویڈیو، سوری. سو ناؤ آئی ہیو اسپاٹڈ این اینیمی اینڈ مائی کس از کوک شو دا ول یار سڑے ہم کمل پالج والو. اینڈ ناؤ ہیئر از اے باٹ. او بھائی صاحب، کیا ہے باٹ کو مار دیا میں نے، اور ادھر اردو پختو میں انگلش ہر سا مکس ہو چکا ہے، اور ویڈیو سے مزہ اٹھا پاتا ہے. اور ادھر سامنے ہمارے جو ہے کچھ بندے ہیں، اور ہم ان کو جو ہے کوپڑے کوپڑے پہ مارے گئے. او بھائی صاحب، یہ دونوں تو ہفتے بیچ میں جو ہے وہ لدڑ بدڑ ہو چکی ہے. نو بچا راجے اس طرح باندھے اور ہمیں کھلے گنتا سندرا میوزک. پیار کرنے والے کبھی ڈرتی نہیں، جو ڈرتی ہوا لکڑی جے والا دا ترا پسی سولو گول باچا ما خور تدا شی نو یاد کڑے تا خون تا خطا شی لگو لکا خسی سندر ولے گو خدے دے گور کا گو چڈی تے گا اگا شی لگو جا با میوزک کا. او اے ڈی تیکا ہے وا دکا ظالما ڈی تیکا سوک چی دلی ویک طلب گر دے ڈی تیکا سی پاگل سی اوزگار دے ڈی تیکا او وای سوک چی دلی ویک طلب گر دے ڈی تیکا سی پاگل سی اوزگار دے ڈی تیکا زما خو خوال را نشی کنا ڈی تیکا کنا میں خوڑ لے بھائی او جون دے کنا او ہو ہو ڈی تیکا ڈی تیکا پاس والا کا ڈی تائکا او ڈی تائکا اوے تور کڑے را لزڑتا او ڈی تائکا پوشتو وشتو دی خوڑلا دا ڈی تائکا ڈی تائکا او دلی ویک پس اپلو اڑا لل ڈیر خلق گرون ہستا ڈی تائکا ڈی تائکا سوک بھی سپلو سوک پخر باندھ روان دے ڈی تائکا ڈی تائکا ڈی تائکا ہاں بخت رحمان، السلام علیکم. ڈیر وقت پس یار چتوے غیب مکمل ہو دادے ششنی دو خبر اینجی خبر تب ششنی دو پورے باغ ششنی دو کوئی جی پاپا روغ پوری بیا روغ وای خجی خا خا بہ تیرا مانا خپنا شی یار مونږ ته سپتو یار چې ته په سلام جواب بند قاری گے نو بخت رحمان دار ته وې چې سی صاحب د ټماټر او ټی پر ودا خو په دې پبجی کې ډیر ملاوي کې کنه د دې شقي صدا څوک په ټی پر ایله نه کوي څوک په ټماټر ایله نه کوي څوک په ام په خخت ایله نه کوي ته چا چی شی په چبلا سورغه خا بخت رحمان په خخت به کې مشته کې مونږ خو یار په پبجی کې کسان یې کله په لوټو دي کله هم په سخه ټماټر باندې لري کله هم په وګو باندې والله د لری لری زینه براله سپریګان نه کوي بچاو خبر به تني جدا ته کم کم زینه ودی نو بخت رحمان دا به شقي سکو یار اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا سپین خان مونږ خو د بخت رحمان سره دلته بس کو تاسو په کې د کم زینه را لې یار زموږ سره په سټوډیو کې نن محمد رحمان صاحب موجود دے سپین خان محمد رحمان نہ ولی تا تے زما دے پتہ نہیں تے سپین خان نہ الا سپین خان ما تا ہڑیر پیری ملو شی دا سنگ تا است جی گم دین زما دے پتہ نہیں تے یار تا خود دا سپیکر دے دغن نو لے دا تا فزی تے نہ نو ما تا پتہ نہیں تا خا خا ز سپین خان دا پری دا زما ورور دے ڈر خپل ٹیسٹ انگلش وتے تے انگلش کیو تا پوسو کا ما دا تا وایا چی دا قیدا زون دا پلان سنوں دے مړه سپین خان دومره ایزی کوشچن دې ته وکړو لږ ګران ته پوښتې وکړه
ورګه زما ضرور د لس جواب درکې صبر وکړه خدي د جواب وورو دنه ما عبد الله رب قیدی اعظم محمد جنا اسپونجا جنا پوجا راشه وینا پوجا سپین خان پوجا نه پونجه وي تاسو به غلط اوریدلې خا بیا را ته دا وایا چې د عمران خان ته په انګلیش کې عمران خان ته ولې دا نوم د عمران خان په انګلیش کې راته وایي سلام مړه سپین خان د عمران خان په انګلیش کې سنو مې خو عمران خان نوم به وي کنه دا سوي دا مړه صحیح ته پوښتنه دي تنه کې شاګرد یو کده ما سره نه کنه سپین خان شاګرد خو نشو کولای کنه خبره هو ته ول طرف ته پوځي کنه یاره په ایمان ترارې کنه وا څو ترارې یاره سپین خان زما ضرور خو د دولسم پوری تعلیم کړه یاره دا تاسو یاره ټیوشن دی ته ضرورت نشته ته د دولسم پوری تعلیم کړه او کنه نو ته بیا سپیکر یاره ټول خلاصې زلمه ما نه کې مړه سپین خان نو تاسو کې داخل کو د کاروبارونو بس کوي کنه دا خولت کار دی کنه ګوره سپین خان زبست بس په پریدو تعلیم دا تا وګټل زه تا زمانه شیوا تعلیم کړه دی خو خبره ده چې نن سبا د چرګان ډیر ګران شو چې دې شکه شه ده دا چاره وړو دا چرګان یاره سا عجیب بغونته کې کار وشو څنګه عجیب غونته کې کار شو بیا څه کیسه شو عجیب غونته کې دا و شو تا وست لکه زب چرګ ته ناس شم چې دا به اگې چې مطلب دار دا بیا ز 50 روپے خرڅوم او کنه سپین خان ولې دا سکیم ټیک نه ده سر دا سپاګه ته پکوکته باندې تاسو سر شي بس سپین خان چې تاسو په خپګیګه غننو دا سکیم به مکمل موږ ډیلیټ کوو صحیح ده تاسو سره موږ یې اگری کوو ټیک ده ما ته خلک وای دی لهونه ولې به تاسو ته خلک لیونی وای سپین خان تاسو خو زموږ مشر ده خو غلطه خبره ده کنه د دې لیونی خبره تاسو اوس تسلیم کوي کومه خبره تسلیم کو سپین خان چې په کم قانون کې او په کم ګورنمنت کې او په کم حکومت کې خلکو چرګ او چرګان ور کړی دي سپین خان دا وګوره خبري روان دي تاسو په کوم سیاست باس کې ونه سیاست باس په پدې کې نه کو کنه ښا لکه تاسو ماته دا وای ان کیس دی یو بانګي او سلور چرګي او کدا چرګي خړق یو خېجو دا باګي د کم طرفه چې ته ماته دا وای او د خلکو دماغ ته خراب وره قوت دا خو به د خلکو دماغ خراب کړي د خلکو اسی دماغ خراب شوی دی بس ته کنه سپین خان ما ته نه دی بس نقلار شخه نو اوس په دې مینوالو ته په اخره کې شوی په اخره کې زتا ستا دا ویم چې دا ستا سو کار نه دی خا راکانو کویډم خو شوینو لایک او سبسکرایب در سره لازمی وکه او کانټینټ چې کم دی نو غو د خپل مرګرو سره شیر کړي چې دا غوتم چې کم دی د کانټینټ مزه واخلي نو سره کې خپل ورو خپل دوست له اجازه ورزم د الله په امان